چې موږ د الله جل شانه نه ګیله وکړو چې دونه خطرناکه سزا دې راکړه، داسې حکمران دې راباندې مقرر کړی دی چې زما تباهي یې وکړه، زما سرمن یې وویستله. ستا دا سرمن چې ویستلی کېږي ستا د خپلو کرتوتونو د وجې نه ایستلی کېږي. په تا کې هغه ګناهونه پراته دي چې کوم د لوط علیه صلات وسلام قوم کول، هغو ته خو بیا هم ډېره معمولي سزا میلاو شوې ده. ما او تا ته به کومه سزا میلاویږي د هغې چا سره ګرنټي نشته دی. دویمه خبره په دغه خلکو کې دغه وه چې همجنس پرستي به یې کوله، د همجنسه خلکو نه به خپل شهوتونه پوره کول، د هغو نه به خپل ضروریات پوره کول په ناجایزه طریقه باندې. الله جل شانه چې د شهوت پوره کولو دپاره، د خپل ضرورت د پوره کولو دپاره، د خپل خواهش د پوره کولو دپاره کومه لار مونږ او تاسو ته راښودلې ده، په هغه لاره باندې دغه خلک نه روان. د هغه لارې نه خپل ضرورت او خواهش نه پوره کوو، د غیرو د لارې نه خپل شهوت او خواهش پوره کوو، د ناجایزه لارې نه خپل شهوت او خواهش پوره کوو. د دغې وجې نه الله جل شانه عذاب په دغه خلکو باندې راوستو. دریم نمبر په دغه خلکو کې څه ګناه وه؟ بله ګناه په دغه خلکو کې دا وه، بل نحوست پکې دا و، دو چې به کله ګرځېدل بار په معاشره کې په لارو کوڅو کې به ګرځېدل، نو دا ګریوان به یې داسې کولاو کړی و. لکه تاسو اوس سوچ وکړئ که نه، سهار کې یو ځوان راپاسي، ځوان دونه عمر به هم نه وي، دونه به رالوی شوی هم نه وي، دی به لا بالغ شوی هم نه وي، دی چې سهار راپاسي نو دی به اکثر خو لغل د کمرې نه راوځي، کمیس یې نه وي اغوستلی، د لیوه په شان ته راوځي د کمرې نه. او دی چې کله کمیس یې اغوستلی هم وي نو بس سپین کاټن به یې اچولی و، تڼۍ یې کولاو کړي، دغسې سوري ګریوان را روانې دی. نو په کور کې دونه غیرتي څوک نشته چې د سر مات کړي، چې لکه په دې کور کې خو ښځې هم دي، په دې کور کې خو ستا خوریانې دي، په دې کور کې ستا مور ده، په دې کور کې ستا سره نور خلک اوسېږي، د هغو ته اړو څه خیال هم ونه ساتو، دقسې را روانې. نو دغه خلک چې به سهار راپاڅېدل د خپل ګریوانونه به یې دغسې کولاو کړل او داسې شلېدلې ګریوانونه به را روان وو. او بله مسله پکې دا وه چې دا پنسۍ د پړکو نه لاندې کړې وې، دا یې ښکته کړې وې، دا دوه کارونه یې په یو ځای باندې راجمع کړي وو. ګریوانونه به یې کولاو، پنسۍ به یې د پړکو نه ښکته کړې وې، پنسۍ به یې په خپو کې راښکودلې. نو الله جل شانه ورته په غضب کې راغی، سزا یې وله ورکړه، عذاب یې پرې راوست. بل ګناه په دغه خلکو کې دا و چې دو د خلکو سره چې په څه طریقه باندې به دو د زیاتي هغه وس رسېدو د خلکو سره به یې زیاتي کول. لکه د قضای دغه حل و چې د هغو قاضي په څه طریقه باندې د ابراهیم علیه صلات وسلام د خورۍ هغه فیصله وکړله چې لکه راشه او دا خو تا سره ډېر احسان د کړی دی چې په تا باندې رنګ اړولی دی، په تا باندې وینه خرلې ده، ته به په دې باندې اوس خوبصورت ښکلې ښکاري. زما او ستا د ملک قاضیان او ججان، زما او ستا د ملک جرګماران حاجي صاحبان چې ما او تا په کټ کې کېنولي دي، شاته م ورته غټې غټې تکیاګانې ایښودلې دي، حاجي صاحب راشه کښېنه. په دې حاجي صاحب باندې ما او تا خپلې فیصلې کوو، په دغه جج او په دغه قاضي باندې ما او تا خپلې فیصلې کوو. ته لاړ سره د زندګۍ حالات وګوره چې دی خپله زندګي په څه طریقه باندې تېروي. دی چې دا مشر شوی دی په څه طریقه باندې دی مشر شوی دی، دته چې دا شاته تکیه پرته ده دا ورته په څه طریقه باندې را رسېدلې ده. د دغه خبرې معلومات وکړه، د حرامو د حلالو به یې کتلي نه ځان به یې په حاجي صاحب کړی. دی به هر کال حج له هم ځي، عمرې له به هم ځي، خو دی چې کله د جرګمارۍ په دغه کټ باندې کښېني د ده د ایمان په دغه ځای کې بیا پته راوځي، د ده د ایمان په دغه ځای کې بیا پته ولګي چې د دې سړي کې څونه ایمان دی او څونه په ده کې ایمان نشته دی، څونه دی په لمده باندې دی او څونه دی په وچه باندې دی. زما او ستا د معاشره لګیا د دې خبرې عکاسي کوي. تاسو وګورئ د خپل جرګماران چې د دوو کسانو په خپل منځ کې خدای مکه لانجه راله او دغه حاجي صاحب یې جرګمار کړی دی، دغه امیر صاحب یې جرګمار کړی دی او دغه مشر یې جرګمار کړی دی. لکه تاسو راشئ او زمونږ فیصله وکئ، ځکه مونږ عوام یو، مونږ کشران یو، که مونږ په خپل منځ کې بحث مباحثه کوو نو لانجه سیوا کېږي، جګړې سیوا کېږي، مړي پکې سیوا کېږي، یو مړی شوی دی بل پسې کېږي، بل شوی دی بل پسې کېږي. نو ته حاجي صاحب دا مهرباني وکړه چې راشه زمونږ را فیصله وکړه. نو دغه حاجي صاحب چې بیا کله راشي او دغلته کښېني نو دی په څه طریقه باندې فیصله کوي، دی بیا د یو سړي دپاره کشی وی او د بل د پاسه یې راچوي. په دې معاشره کې دا مثالونه پراته دي، دا معاشره د دې مثالونو نه ډکه ده. لاړ شئ دغه حاجي صاحبانو حالات وګورئ، د دغه حاجي صاحبانو کرتوتونه وګورئ چې دوی د معاشرې د عامو انسانانو سره څه قسمه رویه اپناو کړې ده. په تا باندې سړی اعتماد وکړو، ته یې د کټ بر سر ته کېنولې، راشه حاجي صاحب زما فیصله وکړه او ته لاړې او خپل مفاد پکې ګورې، ماله به دونه دونه راکې، پس د هغې به زه فیصله کوم، ځکه ماله خو خلکو اختیار راکړی دی، زه خو به فیصله کوم. که ته ماله نیمه نه راکې، دونه دونه رال نه راکې، نو ګوره فیصله دې لاړه. د ځمکې لانجه ده، که دونه ځمکه پکې ماله راکې، دونه روپۍ پکې ماله راکې، نوکري پکې ماله راکې، پلانکې شی پکې ماله راکې، پلانکې مفاد پکې ماله راکې، نو فیصله به ستا په حق کې وشي. که دغه مفاد نه راکې نو ستا فیصلې ته زه جوړ نه یم، ستا خلاف به فیصله کېږي، ستا خپله ځمکه د خو ستا نه به سر خوري ځي به نه. په دې پنکوټ کې اوس د خلکو ډېرې لانجې دي، په دې مسلو باندې زه بحث نه کول غواړم چې ویې کړم، خو دا د معاشرې عکاسي ده او د معاشرې اصلاح کول دا د دې منبر ذمه داري ده، دا زما نه ده.
په دې منبر باندې چې هر سړی ناست دی دا به د معاشرې د اصلاح د کولو کوشش کوي، دا به دا خلک سیده کوي، کوشش به کوي. دا پیغمبري کار دته حواله شوی دی، پیغمبري منصب حواله شوی دی. د پیغمبر چې کومه ذمهداري وه هغه به دی پوره کوي. معاشره چې په هر طرف روانه ده، خلک چې په هر طرف روان دي، دی به خپله غاړه خلاصوي. نو په دې باندې به زه صرف خپله غاړه خلاصوم چې حاجي صاحب له خلکو لږ شانته اختیار ورکړو او هغه راغی او ټوله الف میم زرما او ټوله زما یې کړه. د هغه پکې معمولي غونته څه شته دی هم نه، خو د بل چا دپاره یې جرګماري کوله، د بل چا دپاره فیصله کوي او دی وایي چې هلکه که ماله پکې دونه راکولی کېږي دونه راکولی کېږي زه به فیصله وکړم. نو ته ماته ووایه د الله جل شانهو د طرف نه که بیا فیصلې راځي او خطرناکې فیصلې راځي، نو د الله جل شانهو نه په دې باندې ګیله کول پکار دي؟ نه دي کول پکار. ځکه زما او ستا عمل داسې حد ته رسېدلی دی چې مونږ دعوت ورکوو د الله جل شانهو عذاب له، مونږ دعوت ورکوو د الله جل شانهو سزاګانو له، عذابونو له، چې قسمه قسم عذابونه راورسېږي په مونږ باندې. هغه عذابونه راشي چې کوم د لوط علیه السلام په قوم باندې راغلي وو، هغو قضا صحیح نه کوله، فیصلې صحیح نه کولې، الله جل شانهو پې عذاب راوستو، ځمکه یې پې پاستر کړه، دا غرونه یې پې وجنګول دی یو بل سره، بره یې چوت کړل، د برې نه یې ښکته راوویشتل. او دا معمولي ما ته ښکاري. مونږ سحر راوځو، د ماښامه پورې په معاشره کې ژوند کوو، واړه واړه ګناهونه زما او ستا نه کېږي. ګناهونه واړه نه یې ګوره یاد وساتئ، ګناهونه ډېر زیات غټي چې د ګناه نوم پې ولګېدو نو مطلب دا دی چې دا غټه ګناه د غلط کار دی او ډېر غلط کار دی. خو ما او تا وله د صغیره او د کبیره نوم ورکړی دی چې دا خو مې غلط وړه ګناه وکړه او دا مې غټه ګناه وکړله، دا مې داسې وکړله او دا مې داسې نه جي نه، هر یو ګناه د الله جل شانو په نظ باندې غټ ګناه دی. ځکه د هغه مالک الملک حکم ته نه منې او چې د هغه حکم نه منې نو دغې ته غټه ګناه ویلی کېږي. الله جل شانو فرمایي ناانصافي مه کوه، ته ناانصافي کوې نو دا غټه ګناه ده که وړه ګناه ده. الله جل شانو وایي د حق ملګرتیا وکړه، ته د حق ملګرتیا نه کوې په ناحقه پسې روانې، نو دا وړه ګناه ده او که غټه ګناه ده. دا ټول ګناهونه چې د لوط علیه السلام په قوم کې موجود وو هغه په موتا کې موجود دي. د دغې وجې نه الله جل شانهو راته په غیظ او غضب کې راغلی دی. الله جل شانهو طرف نه قسمه قسم سزاګانې او عذابونه په موتا باندې را روان دي، د معیشت په حوالې سره، د ګرانۍ په حوالې سره. زما او ستا په دې ملک کې رسونه بېحیایي خوره شوې ده، دا د الله جل شانهو عذاب دی. په دې باندې الله جل شانهو زما او ستا امتحان اخلي. ته لاړ شه د سوشل میډیا حالات وګوره، زما او ستا د بچي سره موبایل ورسره دی، زما او ستا سره موبایل ورسره دی، زما او ستا د لور سره موبایل را سره دی، زما او ستا د ښځې سره هم غټ موبایل ورسره دی، غټ سکرین ورسره دی، 5-6 انچې موبایل د هغې سره ورسره دی. هغه چې په دې کې څه کتل غواړي کتلی شي پکې، د هغې چې څه مرضي کتلی شي پکې. تاسو وګورئ په یو کلي کې به چېرته اسپتال نه وي بغیر د ښار نه، په ښار کې اسپتال شته دی. په یو کلي کې چېرته عدالت او د قاضي دپاره ځای نشته دی چې هلکه دلته به یو قاضي ناستي فیصله به کوي. په یو کلي کې هم چېرته داسې بل د خلکو سره د خیر او د ښېګړې څه محکمه نشته دی، څه انتظام نشته دی. خو دغه انټرنیټ ملعون زما او ستا هر کلي ته رسېدلی دی، هر یو ځای ته رسېدلی دی. په کم څیز کې چې زما او ستا پیدا ده هغه زما او ستا حکمران ماله نه راوړي. په کم څیز کې چې زما او ستا د دنیا او د آخرت پیدا ده هغه څیز ما او تا ته نه مهیا کوي. په کم څیز کې چې زما او ستا د آخرت او د دنیا د دواړو نقصان دی، آخرت او دنیا پې دواړه تباه کېږي، هغه یې راته کور ته را رسولی دی. انټرنیټ یې راته کور ته را رسولی دی، موبایل یې راته کور ته را رسولی دی، شیشه او سکرین یې راته کور ته را رسولی دی. حاجي صاحب په کور کې غټه شیشه لګولې ده، غټ سکرین ورته لګېدلی دی، سره د بچو سره د ښځې ورته ناست دی، شرم ورله نه ورځي چې هلکه په دې سکرین کې دا کم حرامیتوبونه کېږي. ته دې بچي له کم تربیت ورکې، تا را بچی په کم طرف باندې روان کړی دی چې موبایل باندې ونه شول نو سکرین دې ورته ولګاو او په دې کې ګورئ په لنټر باندې دې ورته ډیش لګولی دی چې هلکه دا هر یو چینل راکاږي چې تاسو کم یو چینل خوښ دی هغه به دا راکاږي، تاسو ته هېڅ قسمه مشکل را نه شي. بس هغه شی دې ورته لګول دی او شیشه ورته لګېدل چې په زړه باندې څه خوښوي هغه شی ګوري. نو دا ما او ته د بچي تربیت کوو، ما او ته خپل بچی جنت ته روان کړی دی، جنت ته یې بوځو، په کومه لار باندې م روان کړی دی. ما او ته د خپل بچي تربیت کوو، نیک او صالحه یې جوړو، په کومه لاره باندې م روان کړی دی، په کومه لاره باندې یې وله جوړوو. په دغې باندې سوچ او فکر پکار دی. تر څو پورې زما او ستا خپل نفس نه دی په کنټرول کې شوی، زما او ستا خپل عمل نه دی صحیح شوی، ما او تا په خپله نه یو سیده شوي، بل سړی نه شو سیده کولی. که نن سبا تاسو په معاشره سوچ وکئ، زما او ستا په خپل بچي باندې وس نه ور رسېږي. بچی زما او ستا سره په کور کې ناست دی، په هغه باندې م ګورئ وس نه ور رسېږي. که بچي ته خبره کوو د مور په خوله باندې یې ورته کوو، ته دې بچي ته دې دا خبره وکړه ګورئ. که بچي ته غوسه هم کوو نو د مور د ښځې په خوله باندې یې ورته کوو، ته زما ښځه یې دا ستا زوی دی، دته دا خبره وکړه، دا په دې خبره باندې پوهه کړه، داسې کار وکړه، هغه کار وکړه. دا ته د دې بچي تربیت کوې په مور باندې کې، د بچي تربیت به ته کوې او که مور بیا کوي. که مور کې تربیت ماده الله جل شانهو یې ښودلې وې هغې تربیت کولی شوې، نو الله جل شانهو دا سړی بیا په دې ښځه باندې حاکم کلی ولې دی.
الله جل شانو دې سړي د حاکمیت ولې ورکړی دی چې د ده په ښځه باندې اوچته درجه وي. دی به د خپل بچي هم ذمهواري، دی به د خپل ښځې هم ذمهواري، دی به د خپلې لور هم ذمهواري، دی به د خپل ټول کور ذمهواري. د دغې وجې نه پیغمبر علیه صلات وسلام فرمایلی دي د قیامت په ورځ باندې به الله جل شانه د هر یو سړي نه د خپل اهل و عیال متعلق تپوس کوي. او پیغمبر علیه صلات وسلام فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. په تاسو کې هر یو ذمه دار دی، په تاسو کې هر یو راعي دی، په تاسو کې هر یو چرواهه دی. د چرواهه د مثال یې ځکه ورکړی دی ما یو سړی نیولی دی په پیسو باندې، هغه له تنخوا ورکومه، هغه له دیاړي ورکومه، هلکه زما له 100 بېزې دي دا یو کنډک دی دا ته پوره میاشت ساته 100 روپۍ به راته میلاویږي، 1000 روپۍ به راته میلاویږي، 10,000 روپۍ میاشت به راته میلاویږي. که په دې بېزو کې یوه بېزه خو دې خوشستانه به یې تپوس کېږي. د دغې وجې نه پیغمبر علیه صلات وسلام د چرواهه مثال بیانوي. تاسو ټول چرواهان یئ، تاسو ټول ذمه داران یئ. د قیامت په ورځ باندې به الله جل شانه ستاسو نه د خپلو ګډو بېزو متعلق تپوس کوي، یعنې ستاسو نه د خپل اهل و عیال متعلق تپوس کوي. نو نرشه د خپل بچي تربیت وکړه، خپل بچی په داسې لاره باندې روان کا چې سبا له دې قبر ته ورپناه کړي نو چې هغه بیا کم از کم ستا هغه غلطه عکاسي خو نه کوي په معاشره کې. خپل بچی په دغه طریقه باندې جوړ کړه. ما ورته ولې موبایل یې ورکړلی بس د خپل د عیش عشرت زندګي ده. بچی ماسخوتن کمرې ته ننوځي، سهار مونځ نشته دی، سهار په 8-9 بجې باندې که چېرته سکول ته ځي په 8 بجې باندې به راوځي، که سکول ته نه ځي په 9-10 بجې باندې به دی راوځي. په دې اوږدو شپو باندې 9-10 ګنټې شپه ده، په دې شپو باندې په 8-9 بجې باندې راوځي. د هغه نه اډو تپوس نشته دی چې تا څه چل وکړو دا ټوله شپه. ته دا اضافي ټایم ته ولې ودوې څه چلو؟ 10 ګنټې شپه وه، 10 ګنټې خو ما خوب کړی دی، زه پکې 5-6 پیر رایښ شوی یم، ته پکې څنګه نه رایښېږي؟ دا څه مسله ده؟ ما ورته د بچي نه تپوس نه کوو او بس بیا په یو بل باندې الزام لګو، په یو بل باندې ورتړو دا داسې چل تا وکړو دا دې بل وکړو دا دې بل وکړو. نو دغه ګناهونه چې تر څو پورې ما ورته نه دي پرېښودلي، تر څو پورې ما ورته خپل ځای نه دی پېژندلی، خپل منصب هم نه دی پېژندلی او خپل خدای هم نه دی پېژندلی. مونږ خو د ځمکې د خلکو نه خدایان جوړ کړي دي که نه؟ د خپل حکمران نه هم خدای جوړ کړی دی او د خپل قاضي نه هم خدای جوړ کړی دی، د خپل جرګمار نه هم خدای جوړ کړی دی. دغه زما خدای دی چې څه راته وایي هغه به کومه. ته د هغه خبره خو مه منه چې سره کوي. د خدای نه ما ورته دونه نه یریږو، د الله جل شانه د کلام نه نه یریږو، د الله جل شانه د عذابونو نه نه یریږو. لکه څونه چې ما ورته د کلي د غونډه نه یریږو، د کلي د ملک نه یریږو، د کلي د جاګیردار نه یریږو چې هلکه جاګیردار به خفه شي، حاجي صاحب به خفه شي. د حاجي صاحب د خدای زړه وچوي، ستا نه رب روان دی ناراضه کېږي خفه کېږي نه. ته د حاجي صاحب ملګرتیا کې حاجي صاحب په رضا دغه پسې لګېدلی چې حاجي صاحب خوشحاله کړمه، حاجي صاحب رانه راضي شي، حاجي صاحب خفه نه شي، حاجي صاحب ته کښېنم او پاسم. نه جي نه، دغه ستا خدای نه دی. خدای هغه دی چې هغې ته خلک چوتېدل او کېناستل او پاسېدل کوي. خدای هغه دی چې هغې ته خلک رکو لګوي، خلک ورته سجده لګوي. هغه خدای وپېژنه او د هغه د یرې دا حرامیتوبونه پرېږده. سوال درته کومه چې څه قسمه ګناهونه دا ټول زما او تا په خپل ځان کې دي، د هغه خلکو نه د هغه خلکو واقعیات هم اورېدلي دي. او دغه دا څومره څه چې ما ورته زده کوو که نه دا دغه یهودو نسواراو نه زده کوو. هغو هم صرف بدنام کړي دي، صرف د هغو نه هم زده کړي دي. موبایل یې راله کړلی صرف زده کړي دي د هغو نه. نور چې دا څه کوو دا خو ما ورته په خپله کوو، د هغه پکې څه ګناه شوه؟ هغه خو ما ورته د شیطان په شان ته صرف دعوت راکړو، صرف موبایل یې راکړو چې دا واله، صرف کمپیوټر او لیپټاپ یې راکړو چې دا واله، صرف سکرین یې راکړو چې دا واله. که ته اوس د خپلې پیدې لپاره استعمال وکړو نقصان دپاره استعمال نور دا کم حرامیتوبونه چې کوو دا خو ما ورته پخپله کوو. نو د هغه نه به یې دې تپوس نه کېږي چې هلکه یهودي او هلکه عیسایي تا د موبایل ولې لېږلی و پاکستان ته، تا د موبایل په نکوټ ته ولې لېږلی و، هر یو کور ته دې ولې رسولی و. د هغه نه به دا تپوس نه کېږي، زما او ستا نه به تپوس کېږي چې تا د موبایل راوړی د څه لپاره دې راوړی، د څه لپاره دې پکې کتل کول، تا په دې کې څه کتل، تا ځان ته د شیشه او د سکرین لګولی په دې کې تا څه کتل. نو تر څو پورې چې ما ورته دغه ګناهونه نه دي پرېښودلي د الله جل شانه د رحمتونو خزانې ما ورته ته نه متوجه کېږي. ما ورته خپل ځای نه یې پېژندلی، ما ورته خپل منصب نه یې پېژندلی، ما ورته خپله ذمهداري نه یې پېژندلي. نو الله جل شانه رحمت نه راځي دنیا ته، د الله جل شانه رحمت زما او ستا کور ته نه راځي. او د الله جل شانه نه د هېڅ قسمه رحمت او د رحم هغه امیدونه نه دي ساتل پکار چې ما ورته روان په یو لاره یو او منزل دې طرف ته د هغې خیال هم دی چې دې منزل ته به رسمه او روان داسې یم. نو چې داسې نه کېږي ښه، دا د مشاهدې نه ثابته خبره ده. نو تر څو پورې چې ما ورته الله جل شانه توبه نه ایستلي، خپل الله جل شانه هم راضي کړی نه دی، د هغه په بیان کرده احکاماتو باندې، د هغه په بیان کرده قوانینو باندې ما ورته خپله زندګي نه ده شروع کړې او په هغې باندې خپله زندګي نه کوو، نو تر هغه وخته پورې الله جل شانه زما او ستا نه راضي کېږي.